جوان او زاکړه روختیا او جوان ترانو <applause> اوریدونکو سلامونه او نیکه اله میومنئ تاسو کسان مولیدلی چې واړه زخمونه یې ژور یا لوي شوی وي لګو قربانی وته دې سر فرچنجي وکړو زخم په باتو اوختن کا ساتهي یا وړو ټپونو تفاهم نه کړو کومي صحیح ستونزې تر پیدا کیږي د دې صحیح ستونزو اصلي علتونه او د مخنیوي لارې چارې کومې دي د اړتیا او ژوند دغ پرونه همدا پختنې ځواب وي د چاراه یی د څانګې ډاکټرانو وای وړه زخمونه هغه دي چې د مختلفو ضربو په وسیله منسترازي د پوسټ دیګریډو یا سیریکېډو سبب کیږي ځینه وخت تر پوسلاندې غوخه او غړی هم غوڅي او سریږي او وینې تر بهيږي د بدن په هر برخه لا کسر مخ شاو ناس لاسونو او پوکې د مختلفو علاتونو په اساس وړټه پونه جوړېدای شي خو کې د وړو زخمو تسم پونونه شي او بې پروايي ورسره وکړو د صحی ستونزې سبب کیدای شي په دې اړه زموږ همکار محمد عارف رحیمی لڅو کسانو او ډاکټر سره غږېدلای نوم دزای نانم رئیس خان دز د قرباغه ما کوم وخت په کوم شي خوښ وای چې لوس پکا یو ځل زخه شووي د زنګورو سبتو ګټه می خوښل زخه مو د زخم زر جوړ نه شونه زیات و خونې و څه مشکلات او څه پيدا کول غاټ شو خپل مانزه دې کمز شي زخمي او زاور شو چقورو کله به دغه تړاکات ور کولې او لوس تا بتکلیفې دې وزم چې می شي جیګون په رسو بم دا کې ګامزي سره چولېږي د درد کې و نوم دڅدې نوم یې لای لا دی کوم وخت کوم ځای زخم شي خراب شوی کوم زخم یې وغوتم په لارو به د تداوی په ونه کبه پر وای مورسو کله ځاخه یې جاوه شو غوتم یې و پړسیدل په خان نش وایتل ډاکټر د ګټساته کاته کله زه یې د وسمشتہ ځان را پځانای د لارو مې نوم نه کله داس کوم څوک لیدل چې ورزدا هم ورته پایداره شوی وی غزه همي خراب شوی وی یو کس د مم په کليک خپل اوس ژوند کې علاقه ارمان کوم ځنه ورزیدل او سري سمات او غذر له غورباندي وته دي سر سره چنجي او کو زخم په باتو وخت سمره وخت د غزه هم دوام درته زخم زرات بنځه ماشه دوام کو وسره دي قوي چنجي کړي لاندې چې وخته خلک زخم نه پټمایي کې زخم یې څه مشکلات پیدا کول خلک لاسره یوځای تو سلام غزه کمځه زخمي وو درد یې وټ کوونو پر سو بندل لدو اول کې به پروايي کړي او ورتاند مرته ګرځي ګرمي ته ګرځي زخم یې پټ مساته وخت وي کې به پروايي ونه زخم یې خراب وسه ډاکټر صاحب اوریدونکو ته ځان نور پیژنه ډاکټر محمد زیار رحمانځای دی عمومي جری متخصص ډاکټر صاحب کې دغه وړو زخم او تسام پامونه شي د کوم صحیح ستون زایا مشکلات سبب کیدای شي کچری ډیرو زحمت موږ په املار نه ونوکو الټیام یا جوړښت په تاویق <applause> لويږي یعنی زر نه جوړيږي کچری تداوینې شي په املار نه توجه ورته ونشي خامخا هغه کې اڅلول علائم دي الټهاب پانسترا زیچه عبارت دي پرسوب د سرووال دی ګرموال دی او درد دی په ځوخت افرازات په شکل یو چرب مونستر وسی کچېری د جوړشم یو وخت زمون زیات نسی او بل هغه نادبا یا تقریبا د خاطی کیږي د یو شمېر کسانو په نظر کله صدې یا ورو زخمو سره په پروايي وشي سم پام ورته ونه کړو ټاپ التهابي کیږي سروالای پر سوب خارخ او درد پیدا کوي ځینې وخت زخم جوار او لویږي بیا ژر نه جوړيږي اون پوره زنی ژوند او فزیکی فعالیتونه کې ستونزې پیدا کوي خو بوخت نه داده چې ولدي یو تعداد کسانو وړټ په نظر نه جوړيږي عمرو لا ول <سؤال> سلیم قراباق د یمایو به چی خالد زخمونه امداسي وبادو اوختل یا به میکروب چپ کې پاتې بس د زخم نه پويګم چې دا اولی زر جوړ نه شو د علت باندې پوي نه شلم یاو شمر کاسان دی وڑو ټپونو د ژر نه جوړیدو او صحیح ستونزو د اصلي علتونو په اړه مختلف نظرونه لري د ډاکټر رحمون زی په باور دی وڑو زخمونو د ژر نه جوړیدو او صحیح ستونزو اصلي علت لټاف سره د بې پروايي له عمله د زخم میکروبیکې دلی زخمونه زکه زرنه جوړيږي اصلي علت میکروب دي په ابتدا کې دوی تاسو هي پاملره نه ويشي او ستاد چا قوسه زخم جرحوار ديږي شیشه ټټي مازه وخت د ستنه د مخه تما سره بعض جرحات چې کلوز جرحات ورته ویل کیږي ترل زخمونه مثلا خراش ديږي او ټوک ده په سرک باندې ورزيږي خاصن کانکریټ باندې خراش ديږي ورکی او یا مثلا دیونه د سر را خوېږي دا وزه د پوستکه چیرې کیږي اغه علاج دې لري که دا اهم په کنده ده زخمه ده جرحم چاته له دې په ابتدا کې اغه علاچې جرحه وارد کړله یا پروتدک شه درځي کومې شوې ده جرحه ورته ورشي بدن د صاحب پا کنه و نو کله چې پاملران اورتاوني شي اغلته چوند زمينه د میکروب مسایده کیږي پاکاري شوینده د زې د میکروب دواګان د استفاده شوینه دي ورته په شکل د موضی پساکی پاک نه دی ساتل شوی چوند دلته جرحل پوستکه اخلاصو د خپل پوستکه دمو تاسو پره محافظهوي ارګان د دی وجود لپاره کله چې د اخلاص شي نو زمينه میکروب مسایده کیږي کو پاملران اورتاوني شي بیا د مشکلات منستر رزي دردوم پیداکيږي بعض وخت افرازات په شکل چرکماني من بیا منستر رزي او اوریدونکو تاسو درخته او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانان په تعلیمي مؤسسې کې جوړیږي او موضوع یو ورټ ټپونو ته د پام نه کول او عمل د 300 او زر نه جوړېدو په اړه ده رختيای کارپوهان نظر لري کله چې یو ورټ ټپونو سره بې پروايي وکړو په وخت کې تداوی و نشي مختلف میکروبونه زخم تداخليږي چې د ټپ د التهابي کېدو او غاڼو 300 سبب کېدای شي خو وړو اوسطي ټپونو ته سره کوم پنګ وکړو اوسط ډولي وساتو څو پرتله مشکلاتو او جروغشي په دې اڑاز مو کوم کار له تو کسانو سره لنډه مرکه کړې دي په خپل کوم وخت د کوم ځای د خامشوي زما مګي داږي به شپه بریکسو دا لاسمه و دا غوته ودا کوي زخم پیدا کوي نو غا سره ماتره ټوټه بروتل زخم دوا دا غو کې ورشي په ټوټه متصل ساتونکې تازه کوله تازه مګي به سره ضرورت راخلي بند کړا و جوړ ته د فضل خداي سره کم د پامورت کول چې خراب نشي زخم ډیر تازه او خونزي ډیر کاولم په ام خاطر به زه ما جديد پامړه راوټو کوله او باندې دا چغوره تاسو باندې ستوونکی ټوتا وبللا ولا آسمان پاک می ساته زخم وچ جوړه ما بصوت را مس بیا مر اور باندې لاس وک بدی ما کور کی ویل وس لاس مر باندې مو زخم تم باغه تو باندې کل د پانسمن یا لاټا جند زنی پورته کوي ځنی وخت په زخم سريخ ویته د سره کم کوله کله ما بص د ټوټه پاسمان و نل ریکو پاسمان بسر د زخم ته ورغله او لګنور مواد او غروشل الکل اتمند پاسما خوړنی ورځ زخم ته کوزي کنن نو ما دې په احتیاص سره خلاصو سماله زخم بد تو باندې چې دغه سه پام د ورته وک ګټه وکه دسه پامه څورته زخم دې سره جوړسو ډېره کوم مشکله جوړسو نوم دې راتوي نوم میساعد لا ده کوم ځا دې کوم وخت زخم شواي زر جوړ شواي پاس چور شواي یو ځل مې لاس په دروځه بند زخم شول لورځي ونی ولام ما غرسات باندې مې په وا پاک جنډه بند وته وړله صابون باندې وو مينځلو پتاوډه رکتار تو راغلل را مغر باندې پوسمان کوم یغه اوسه هاي پوسمان دوا پوسمان سامان راکړل دغه باندې پوسمان واب بیا مر رس پوسمان ولا یو پنځلس دقیقې مل مارته يرته پوسمان لچولو زر خشول یا او ته داسمه چې د ټپیکې دو پر مهال د وړو زخمونو وینه بنده کړي وا نږدې صحی مرکز یا روغتون او ډاکټر ته تر رسیدو یو ټاپونه په پا پاو کو تړمو او اوبو او صابون مينځلی وو یا یو کټاپونه ډیر غټ او خطرناک نو ډاکټرانو ته پا پا نه ورغلي بیا یې په پاپ پانسمان او ټوکر نه ډیر کلاک او نه نرم تړلی وو کوریا وخت په پا وخت پانسمنو نورت بدلول کپو نایل لستون супра ترخ شو یو د لاس یا معلومات لا پار از موک ته همکار رحیمی او ډاکټر د دا مرکه پاتې برخه اور ډاکټر سوب وړ زخمونه چې ډول وساتو چې د زر جورشي او غو مشکل تش تاسو یاد کلا غوړې پایدونه شي نظر په دې چې کوم زخم دی خونري پر صورت باید بند شي پاک د سمال وخت په زخم باندې ورکیګو په بل د سمال کلاک وتهړو موسلمان پروکی او ځای ځکه چې په دشه توونه پاس قسمت مګا بعد او وترو چې وینې په ترجمه باندې بند شي خو نړیورن کې هغې طریقې هم دغه ده چې په اول قدم کې کې چیرې اچینو ته مو کولای شو په الله باندې هم ځحم تینو نسو او زه مونږ نه چې پاک وی یا د پاک علي څخه مان ستره غلی وسره یو او به واندې او ومنځل شي یو پایه حياته گزارشي حياته گزاري د زخم ګندلو ته وایي کچېره د حياته گزاري ورنوي صرف یو خرشیدګي موجودوي دا وغان دي چې په پا باندې پاکريشي او پاک پامستمان ورته وي شي زخمهونه چې په شپږ ساعتونو اول کې منستراشي او زر سهي کلینیک ته مراجعه شي اغله ته ورته حياته گزاري شي ترمیم شي یعنی او پانسمان ورته وي شي او کچره د شپږ ساعتونو وروسته يا د څلور ویشتاسو ساعتونو وروسته مریض مراجعه کوي بي اغز بیکرو مداخله کوي په غو سرت کې جرحا اکثرا خلاص اپاتيكي پانسمان ورته کېږي توچی پاک شي چې جرحي وخ خپله باسته کې او کې جرحه غټي وي او څورې پانسمان ورته کوی چې د التهاب يا د ميكروب আলাই په کې وریک شي وروسته موږ واه ترمیم کوي کاد نورو کورو لري یو ماسلامه کاڅ چې زخمی شوه یاره ورځ او ضرورت دې ته و چې دای پانس مون کو دوغه زخم ته څه ډول <سؤال> دوی پام وک وک اول <سؤال> قدم کې خو کوشش باید وکړي چې یو سہی مرکز ته مراجعه وکړي چې دغوت نظارت لاندې بیا کېړي سہی مرکز لري او زخمی وګړو د مو سہی کلینیک مسول <سؤال> کاسته یو راهنمای واخلې او ساده واگانې ضد میکروب او د پانسمان لپاره بازې شایچ ورته ضرورت دی هغه ورته ورکیوي او په صابون باندې اووبو باندې پاکو مينځي پاکه پټه ورته کیو خدلشي د ورځي دی او راه خلا سوي مر د وران غوتلې نیم ساعت لپاره مواجه کیو خلاص باید پاتشي کله باز پانسمان دی داس 553 وی هغه شت لری کوي در ناکي بي بازو خینه کیو بهتر خبر ده چې نور سيروم شایپلاس کنده درلود جو شپې سړي کې اپ مو پټي باندې ورواچي هغه خل نرم شو ډیر آسان جداکيږي د شوړتوار کلیپونه په پاکاریکی پټه د نارو په خې د دومره باټ تایټ هم بسنه کی یو نه ډیر سسته باسته کی متوسط کچری و جره پاکې وی کولای شو موږ درې ورځ په پانسمن ورته او کټه کچری اول پانسمنمن ورته وکولای درې ورځ په پانسمن خلاص کچوچو زوړتنه شپانسمنیک او کچری دا وشي افرازاد درلودل چرکی درلودل وروسته یو رسک یو ردوړ پانسمن ورته وشي پکه مشعون سعیدي یونا دي ساي وراوله سيني دي واسلين اکرم نه بهتر خبر ده چې ملهمو د استفاده شاو به وي کومه دواګانشه د دا ډاکټر دا اډات ورکر شاو به په خپل وخت او زمان باندې استفاده وکي زخمونه چې پاز وخت خارش بخار ورته کوي دغه دې ګرول نه دي چې لږګري وکي اواز د چګټ ورسوي نور هم کله شي بادس خرائشلګي یا زخم وکړي چمر کا سم او چه سطحې یا وړو ټپلو تسام په ام نه وکړای زخمونه التهابي شوی وو سوروالی پر صوب سوزش او درد پیدا کړای وو په جوړې دوی زیات وخت تر او داغې پاتې وو د ډاکټر پوینا کده زخم وینه باندنه کړو په پروايي ورسره وکړو پاکي و نه پا ساتو او سم پون ورته و نه شي ټاپتا ميكروبونه داخليږي چې د التهاب او مختلفو صحی ستونزو سبب کې دایشي یا ته داسانو د ټاپیکې دوه پر ماحول په پا پاک ټوکر ګوتا یا په بل واصيلا د وړو زخمونو خونريزي بنده کړي و نږدې روغتيایي مرکز یا ډاکټر تورغلي وو ترڅو یی ټاپ سم تداويشي کله خوښته نو ډاکټر ته نو تللی زخم یې په پکو او بو او صابون مينځلایو په پا پاک تو کې یا بنداشي تړلای او پنسمن کړایو که زخم لوی وو هر ورځ یې په خپل یاد کور په کوم غړی ټاپ پنسمن کولو کټاپ کو چنایو په دوا وو یادره ورځو کې یی یو ځل پنسمن کړایو ځکه مې د بونسمن له خلاصولو او روست د ډاکټرانو دا په لار خو ون نیم ساتل مار ته خلاص پری خایو څه میکروبونه له منځلار او جير جوړ شي د ډاکټر پویناک ټاپیکا سروختون او ډاکټر توارشې د ډاکټرانو له خوا ورکل شوې د ميكروب زد درمل یا ملهمونه د ډاکټر للارخون سره سمي پټاکلو وخت او اندازې استعمال کړي واړه زخمونه په کریم او واسلین او تیل وغړ نه کړي وې نګروي نو واړه ټپونه په مړه تل سيحستونز او جر روخ شي انو اوریدونکو د رختي او ژوند د خبرونه زموږ همکار محمد عارف رحیمی د افغانستان په تعلیمی مؤسسه کې لیکلي او جوړ کړي و زموږ ته او نوري ټوله خونی زې خبرونه په تجللات کې اي اف انټرنیټي پرونکل واسطې او اوریدلای شي کغه راي د کومي رختي موضوع په اړه خبرونه درته جوړکړو زموږ همکارانو ته د ټلیفون په دیش میره زنګ وایي 0 242 150 0